سوشل ميديا باندې داسې یو خبر ډیر زیات چلیږي چې عدنان د قبر نه اوازونه راتلل، یا مختلف قسم داسې خبرې خلک کوي چې د عدنان سره په قبر کې څه شوي یا د هغه. نو تفصیل به تاسو ته درکوو چې کله د هغه جنازه وشوله، د هغه جنازې په دوران کې څه وشوله، دغه خبرې حقیقت سره هم څه تعلق شته او کنه، ځکه چې د هغه د قبر هغه ویډیو به تاسو سره شریکوو. نو دا ویډیو تر اخره وګورئ. د ټولو نه اول خو تاسو ته دا خبره کوم چې عدنان خودکشي کړې ده او هغه خپل ځان وجلې. دې واقعي نه به تاسو هم خبرې، ټول خلک ته خبر دي او په دې کې شک نشته چې خودکشي یو لویه ګناه ده. خو اوس چې د هغه پسې کومې خبرې تړل کیږي چې هغه جنازې په دوران کې هغه سره دا شوي دي، هغه شوي دي، او د هغه د قبر نه اوازونه راځي یا قبر سره دا کار وشو، نو قدرمنو دوستانو هغه وفات دی، هغه مړ شوی دی، هغه پسې داسې پروپیګنډې تړل، داسې خبرې کول دا ښه خبره نه ده. دا ټولې دروغ خبرې دي، خلکو د ځان نه را جوړې کړي دي او په هغه باندې یو قسم تهمتونه تړي. نو هغه وفات دی، هغه دپاره دعاګانې وکړئ. داسې نه ده چې ګینې هر وخت د خپل ځان د ویورشپ دپاره تاسو لګیا یا مختلف قسم دروغ او رښتیا را یوځای کوئ او ویډیوګانې جوړوئ. نو هغه سره هیڅ هم نه دي شوي په قبر کې، نه داسې څه حادثه مخې ته راغلی ده. ما غوښتل چې تاسو سره دا تفصیل دا ویډیو شریکه کړم. ویډیو د کتلو مو یو جهان مننه. چینل سبسکرایب کړئ، په حقیقت باندې مبنی خبرونه به تاسو سره د دې چینل نه ملاویږي.